یو بل جنگ راځي د عمر رضی الله عنه په سیرت کې، دا خو به تاسو نوم هم اورېدلی ځکه چې دا ډېر مشهور دی او هغې ته ویلی کېږي معرکة القادسیه. الله اکبر. معرکة القادسیه، القادسیه دا د بغداد عراق ته نږدې یو علاقه ده، په دې کې غټ جنګ شوی دی. عمر رضی الله عنه په خپله اراده کړې وه چې د عراق د فتح کولو پر زه په خپله ځم، ځکه چې عراق ډېر تاریخي ملک دی او هلته چې کوم خلک اوسېږي زور دی، طاقت دی، تجربه ده، نو زه په خپله ځم. 14 کالو د هجرۍ خیال هم دی دا تېر شوي 2 واقعې په کوم کال کې دي؟ 14 کې دي. موږ چې یو منزله لاړ شو بیا چې راشو داسې وایي کوو که لکه موږ چې دنیا به بل طرف وړولي 10 منټه په جومات کې تېر کړي ځکه. نو دا 14 کال دی او د محرم میاشته، محرم اولنۍ میاشته. مدینه کې لښکرې تیارې کړې، کسان یې تیار کړو ویزو قادسیه ته، هغو ته امیر المؤمنین بالکل صحیح دی. یو ځای ته ورسېدو، هلته اوبه وي او هغې ته ویله کېدو سرار، د دې علاقې نوم سرارو، او دا سرار هم د عراق ته نږدې دی یا د مدینې ته نږدې دی، د عراق په لار، مدینې ته نږدې دی د عراق په لار. معنی ده چې دوی په سفر باندې وتي دي او څوک ورسره دی؟ عمر رضی الله عنه په خپله. یعنې دلته صرف امیر المؤمنین نه دی، امیر المؤمنین په خپله امیر دی د لښکر. دوی چې د سرار علاقې ته ورسېدو یا دغه اوبو ته ورسېدو، هلته یې پړاو واچو، اوبه به وڅښو، دمه به وکړو، پوخه دا طریقه وه، کوم ځای کې به اوبه وي، کوم علاقه به لږه مزېداره وه، هلته به لښکرونو دمې کولې. هلته یې پړاو واچو او په مدینه باندې علي رضی الله عنه خپل نایب کړی و. علي رضی الله عنه د شیعګان راشي دا روافظ وی علي رضی الله عنه عمر رضی الله عنه دا عمر پې ګزار وکړو، بیا عثمان راغی او یو بل یې وواله او د فاطمې پکې پختۍ ماتې کړې او دا ټول دروغ دي. دلته خیال دی د مینې محبت ته خو څوک موږ ته دا قصې نه بیانوي. دا خو د رسول صلی الله علیه وسلم ملګري وو، دوی په یو بل سرونه قربانول. نو دا د دې شیعګانو د روافظو چې کوم تاریخ دی دا خود ساخته تاریخ دی، دا دوی د ځان نه جوړ کړی تاریخ. دا دی عمر رضی الله عنه ځي عراق طرف ته روان دی، په مدینه څوک مشر کو؟ علي بن ابي طالب رضی الله عنه. اوس تاسو دا ووایئ که چېرته عمر رضی الله عنه بقول د شیعګانو روافظو د علي رضی الله عنه خلافت په زور اخیستی نو ده به بیا مشر کړی دا کس؟ دویمه که چېرته په زور یې خلافت اخیستی نو علي رضی الله عنه په دې راضي کېدو چې زه په مدینه کې لږ ساعت له تا پسې پاتې شم. درېیمه دوی قصې کوي علي رضی الله عنه دومره بادر و دومره بادر، صحیح خبره بادر و. نو بیا څنګه دغه بادر سړی خپل حق د عمر رضی الله عنه نشي اخیستی او غلی ناست دی، د ابوبکر نه حق نشي اخیستی، د عثمان نه نشي اخیستی؟ داسې کېدی شي؟ نشي کېدی. ځکه دا دلیل دی چې د هغوی د تاریخ څه دی؟ دروغ دي. ها سرار ته چې کله ورسېدو، عثمان رضی الله عنه سره هم دی، هغه ته ویل ته ما سره لاړ شي. غټ غټ صحابه کرام یې روان کړي دي، غټ غټ. الله اکبر. دې سرار کې بیا یو مجلس د شورا د مشورې دپاره مقرر کړو چې څه به کوو او څه زما اراده ده. نو وی چې زما خپله د اراده ده چې زه تاسو سره ځمه د عراق په دې لار چې زه راوتی یم، نو زه سیبریزې ته نه یم راوتی، اراده مې څه ده؟ زه مخکې عراق ته ځم. نو ټولو ورته ویل دا خو ډېره ښه خبره ده، امیر المؤمنین چې تاسو موږ سره پخپله یې دا خو ډېره مزه وکړي. سوای د عبدالرحمن بن عوف رضی الله عنه هغه نه زه نه منم. دا هغه مشران دي، یعنې عمر رضی الله عنه دا مشران راغوښتي، ټول لښکر نه مشران. نو مشرانو کې یو عبدالرحمن بن عوف دی. هغه وی نه. ولې؟ وی انی اخشى ان كسرت ان تضعف المسلمين في سائر اقطار الارض.
امیر المؤمنین کته ختم شو کنه نو دا مسلمانان به ټول کمزوري شي په دنیا کې. نو ځکه ستا پاتې کېدل لازم دي چې ته پاتې شي. موږ یو لښکر به لاړ شو که موږ سره هر څه وشو شاته خو د الله نه بعد ته یې که نه تپوس خو به کې بدل به والې څه ترتیب به جوړ کړي. نو چې ته پخپله موږ سره ځې او هلته مرګ راشي ځکه چې جنګ خو څه دا خو نه ته به ځې مټایانې به خورې او الواګانې به خورې. ته خو په دې نیت ته نه چې یا به مرګ یو یا به روغ راځم دو کې یو ده. نو کېدای شي هلته مړ شي نو زمونږ دا نه ده خوښه. زمونږ دا خوښه ده چې ته مدینې ته واپس لاړ شه. کله چې هغه دا خبره وکړه نو د نورو مشرانو صحابه کرام هم ووی دا خبره خو ده ډېره ښه ده. هغوی دې ته سوچ لاړ. کله یو خبره ډېره واضح خو د سړي ته سړي په ذهن دماغ بني نو هغوی دا خبره صحیح ده. عمر رضی الله عنه چې د هغه دا مشوره واورېده ډېر صفت یې ور وکړو دا خو تا ډېره ناشنا خبره وکړه. خو بیا عبدالرحمن ته وی نو وی مشرکه به څوک دلته اوس هغه ورته ما ته کس معلوم دی که نه الاسد فی براثنه یو ازمری د الله هغه به مشر شي. وی څوک وی سعد بن ابي وقاص رضی الله عنه. دلیل یې په دې چې دې لښکر کې ښه غټ غټ غرونه د ایمان په خپله شریک شوي د دوی دا نومونه چې یوازې اوري که نه زه اکثر دې درسونو کې وایم هم او تاسو به اورېدلي زه خپل یو تاریخ جوړ کړه کار والا سړی د ځان نه جوړ کړه چې دې نوم کې دې وزني نوم کې د بدن وزن نه وي چې خېټې دې راویستي او سټ پیډ شوی یا پنډۍ هغه وزن جوړول خو آسان کار دی. یو هفته ډوډۍ کېږي ته او کار پکې سهار هم کو ماښام هم کو د لباسو په شان سم چې ته ګټېږي که نه ګټېږي بیا او مړ شوې. الله دې وبخي یاره وایي سمه غټه خېټه وه الله دې وبخي وایي دا سټې دومره یا پنډۍ پیړې دا چې څوک صفت کوي وزن خپل جوړ کا معنی خپل نوم درون کا خپل ژوند قیمتي کا چې ته خاورو کې پروت یې که نه ستا نوم څوک وایي او هغه کس ووایه بله او دا خو د دې نوم نه یې پته لګي چې دا څوک. عمر رضی الله عنه تقریبا 1400 کاله سره پاس 1400 کاله شوي دی خاورو کې پروت دی خو چې نوم یې واورې یوازې دا نوم اورېدی څومره خوند کوي. یا موږ اوس د دې صحابي نوم وایو سعد بن ابي وقاص رضی الله عنه. تاریخ دی پوره پخپله دا یو تاریخ دی سعد بن ابي وقاص رضی الله عنه. نو ته هم پخپله داسې څه د دین دپاره وکړه بیا د قوم دپاره د خپلې معاشرې دپاره چې ته مړې او د خلکو په زړونو کې ژوندی پاتې شي. او که دا ترتیب دی چې خوراک څښاک او خوب نو زیر یې درله دا اور نه درکړم ځکه چې بیا په قبر کې پروت زما خبره کېدی شي وانه اوري یو څو ورځې دپسې دا خلک جاړي یو میخه دوه به حلالې شي او بیا به قصصې شي. نو زه ستا خپله مرضي ده که دغې ته پروت چې میخه دپسې حلاله کړي او بیا قصه ختمه شي جدا مسله ده. او داسې ځوانان په تاریخ کې شتي چې د هغوی د قبر هم پته نه لګي خو داسې تاریخ یې پرېښوده دی که نه چې نوم یې واوري نو سړي ته پته ولګي چې دا څوک دی. سعد بن ابي وقاص رضی الله عنه. عمر رضی الله عنه وی دې نه بل ښه څوک دی راځي وي ته امیر شو. الله اکبر. د قادسیه دا جنګ چې دی دا د فارس والو سره و د فروسو او دغه نورو دا ما چې ذکر کو دا رومیان دا ډېر سخت جنګ و. عمر رضی الله عنه دغه د کومه علاقه کې چې پړاو اچوړه هلته بیا د سعد رضی الله عنه ته یو څو نصیحتونه وکړو او دا درته زه ذکر کوم ځکه چې ډېر قیمتي دي. ورته یې وویل یا سعد ابن وهیب ای سعد ای د وهیب زویه
سعد ابن ابي وقاص هم ويكون ابو وقاص او كنيته نو وهيب دي وي سعد ده وهيب زويا لا يغرنك من الله ان قيل خال رسول الله صلى الله عليه وسلم وصاحبه اولنی خبره خو زما دا یاد ک چرته په دې دوکه نشي چې خلک وایي چې د پیغمبر صحابي دی یا د پیغمبر ماما دی دا خبره دی ګوره دوکه نه کی زه دا ویم چې دا غټ خلک دا نشي ویلی وایي په دې مه دوکه کوه ځان چې ته خلکو ته وایي چې زه د پیغمبر ملګری یم او زه د پیغمبر ماما یم هسې ما ورته څه به وایي زه مسلمان یم زه پښتون یم زه ټک خطا لمونځ کوم زه یو څو روپۍ د الله په لار کې ورکوم زه کله ناکله دین زده کوم کله ناکله دین بیانوم کله چې مې طبیعت او چروت برابري جدي شي لږ ذکر هم کوم ما ورته به دا بیانوم چې سعد رضی الله عنه عمر رضی الله عنه وایي چې ګوره داسې نه دا خبره دې دوکه کې واچوي چې زه د پیغمبر ملګری یم یا زه د پیغمبر ماما یم او دا فایده یې ده چې دی د پیغمبر څنګه ماما دی دی داسې ماما نه دی په نسب کې او په رضاعت کې لکه داسې ماما یې نه دی چې د رسول الله وسلم د مور رور دی یا رضاعي ماما یې دی نه دی ماما داسې دی چې دی په بنو زهره خاندان کې دی سعد رضی الله عنه په بنو زهره کې دی او د رسول الله وسلم مور دام په دې بنو زهره خاندان کې وه نو دی ماماګان شو که نه خلک وایي که نو دا پلانې خیل یا پلانې نسب یا پلانې قام دا زمونږ ماماګان دي نو خو ټول خو ماماګان نه دي خو مور د هغه ځي ده نو ځکه به یې ده ته وي خالو رسول الله صلی الله علیه وسلم د رسول الله وسلم ماما بیا یې ورته وي فإن الله لا يمحو السیئ بالسیئ الله ګوره ګناه په ګناه نه ختموي الله وی ګناه په نیکۍ ختموي او بیا یې ورته ده ووي الله اکبر وإن الله ليس بينه وبين أحد نسب إلا بطاعته یا ده که سعد د الله د چا سره ګوره د نسب رشته نشته د الله سره چې کوم تعلق دی هغه د هغه په بندګۍ باندې قایمیږي که ته دا وایې چې زه خاص یم نو د الله سره دا تعلقات ته چا نشته د الله سره تعلق ډیریږي او کمیږي هغه د هغه د بندګۍ سره تعلق ساتي بیا ورته وایي فالناس شریفهم ووضيعهم في ذات الله سواء الله ربهم وهم عباده یو خبره دا ده که بندگان د الله ټول برابر دي الله د هغوی رب دی او دا بندگان بندگان دي معنی دا چې دي کې دا نشتي چې دا پلانې اوچت نسب والا دی نو دی د بندګۍ نه یا وتی دی یا په بندګۍ کې یو خاص مقام لري نه وی ټول د الله بندگان دي او الله رب دی او مرتبې او عزتونه وی میلاویږي د الله په بندګۍ باندې دا چاته نصیحت کوي منګيري والا ته نصیحت ورته کولی شو امیر صاحب ته به نصیحت وکړي چې هسې 3 ورځې ګشې کړی یا یو 2-3 مسلې ورته یادي هغه ته به ووایي داسې ګرم شي چې یا عالم ته نصیحت عالم ته نصیحت ته موږ ټول ضرورت لرو او هر وخت ورته لرو الله قرآن کې وایي وذکر فإن الذکرى تنفع المؤمنین پیغمبر وخت په وخت نصیحت کوه مؤمنانو له نصیحت فایده ورکوي خو بیا ورته ووایي او وی د پیغمبر هغه لار د نه پاتې نشي کومه چې د مرګه پورې وه هذه عظتي ایاک دا زما نصیحت ته سعد تا ته که دې باندې دې عمل ونه کړو که نه د عمل دې ټول برباد شو او که په دې دې عمل وکړو کامیاب شي سعد ابن ابي وقاص رضی الله عنه ووتو 6,000 کسان ورسره او داسې م ویله کېږي چې 4,000 او صحابه کرام چې د سره کوم وو هغه مشران فارس والو د طرف نه چې کوم مشر و د هغه نوم رستم یا رستم د هغوی د مشر نوم رستم او د هغه سره 1,40,000 لښکر الله اکبر
یعنی 1,00,000 او کم سے کم چې په تاریخ کې راغلی د 80,000 زمونږ به د 80,000 وایو 80,000 او دلته به زیات نه زیات وایو 6,000 ځکه چې 4,000 دلته یو روایت کې راځي 6,000 او 80,000 خو مشر دلته څوک دی سعد ابن ابي وقاص رضی الله بنده د الله یو مضبوط موحد د پیغمبر صحابي بل طرف ته رستم دی بندگی د ور کوونکی مشرک بزدله دشمن د الله فرق دی او بیا لخکر کده د سره 1,00,000 دی خو هغه سره لخکر عبدالرحمن بن عوف پکې دی ابو عبید بن الجراح پکې یعنی هغه کسان چې په دې نوم اورېدو کې خوند دی او په دې نوم ویلو کې خوند دی اول خو ډېرې مفاوضې شوې د فورس والو سره یعنې خبرې کېدې د دې ځینه به کسان لاړو د هغه ځینه به دوی هغه تلو هغه ځینه چې سهل که روځي چې په ارام روځي خو نه سهل راونه وتو او به یو جنګ سټارټ شو کنه علما وی بعضو په تاریخ کې داسې لیکلي دي وی ما سمع بمثلها داسې جنګ شوی د مسلمانانو او د فرس والو چې تاریخ کې چېرته داسې جنګ نه دی اورېدی شوی یعنی د دین اخوا څه کلمات دي چې وی وی څه ټکي شته زه تاته دا ووایم پلانې مړه غلی شي د ده په شان لا چا څوک نه دی لیدلی د دین اخوا څه دي اوس دلته د دې جنګ په شان جنګ په تاریخ کې نه لوستلی شوی دی او نه چا اورېدلی او یو غټ جنګ شوی سبحان الله ذلت د فارسیانو یا د فروس والو هغه ذلت ته وګوره چې صرف دا نه چې مسلمانانو ته فتح میلاو شوې ده رستم چې کوم د هغوی قاید و هغه پکې مردار کړی شوی دی او بیا دغه کومې علاقې چې خواوشا کې وي دا ټولې سعد رضی الله عنه فتح کړي دي دا فارسیان چې کوم دي ټول نه یې دوم کوم چې پکې شیعګان او روافظ دي د دوی اوس هم د عمر رضی الله عنه سره نه لګي د دوی په صحابه کرامو کې چې ټول نه زیات بدي شي هغه څوک دی عمر رضی الله عنه او څنګه به ورسره ولګي او هغه ورسره دا کارونه کړي دي دا خو دروازه کولاویده دي یعنی په دې جنګ سره دروازه کولاو شو کوم طرف ته فارس ته خبره د رومیانو سره روانه خبره فارس والا سره یو ډېره ناشنا ایمانی خبره امام ابن کثیر کړې ده په خپل کتاب البدایه والنهایه کې هغه وی دا قادسیه دا قصه چې کله ذکر کوي دا څه ناشنا قصه وه او عراق کې وی د دې نه عجیبه قصه بله نه وه راغلې او نه عراق چېرته داسې جنګ اورېدلی و او نه عراق داسې جنګ لیدلی خو یو عجیبه پکې دا و د ټولو نه زیاته وی کله چې دا خبرې د لښکرو دواړو یو بل سره وکړي د دوی کسان هم تلو راتلو د هغوی هم تلو راتلو خبرې روانې و ډېر وخت نو په دې کې سعد رضی الله عنه باندې د عرق النساء درلاغی او دا ډېر عجیبه ده عرق النساء مشهوره بیماری ده چې دا د دې ټوټي سره دړ پیدا شي بیا د رګونو مسله یې د قضیې کې د دې نه دا دړ چې دی کته دی پتون ته ورون ته راکوشي او بیا کله نا کله دی پوره خپې ته راکوشي او ډېر تکلیف وي او داسې تکلیف وي چې کله د هغې نه نه څوک کېناستی شي نه ودرېدی شي نه سملاستی شي په ده باندې هلته دا دړ لاغي او صرف دا نه په دې ټول بدن کې دانې راوختې نو یو طرف ته خو د هغوی سره خبرې ونه شوې یعنې خبره په خبرو ونه شوه ضرورت څه ته دی جنګ ته دی خو مشکل څه دی کوم چې یعنې کوم چې مشر دی هغه بیمار دی او داسې نه دی بیمار که نه لکه اوس معمولي په لاس دړلی په سر دړلی هغوی به دې ته کتو نو دا دردونه مونږ چې کوم یادو که نه
وی منزل نظم په سر می بوج دی. هغوی خو په دې دردونو وردونو ته نه کتو، خو عرق النساء درد او بیا مخامخ څه دی؟ مزدوري کول دي. او جنگ د چا سره دی؟ فارس والو سره. او لښکر یې څومره دی؟ 1,00,000 زه د ټوکو دی؟ نه. ښه نو مشکل ورسره دا دی په بدن یې دانې هم راوختې. نو بیا یې دا چل وکړو چې یو دنګ ځای ولته داسې آبادي چې اوچته و، په هغې کې دی پروت و، په دې سینه پروت و. یعنې داسې نه و چې پروت چې په ملا یې لګولی، نه، دانې په دې بدن ډېر راختلي و، تکلیف ورته. نو یو بالښ یې ایښودی و، په دې بالښ له پاسه دی سملاستی و او ځان ته یې یو کړکۍ کولاو کړې وه، د هغې نه به یې لښکر ته کتو او د هغه ځای نه به یې امر ورکوو، هغه ته ووایي چې دې خوا شي، ده ته ووایي چې دې خوا شي. دا جنګ دې سړي ګټلی دی او دی پروت و په بالښ باندې له پاسه. نو که دی پکې وی، دا اوس د ایمان کومې مرتبې دي، کوم الله دې خلکو له مقام ورکړی. یعنې سعد رضی الله عنه قادسیه جنگ کې بخپله داسې نشتی چې جنگ کې لګیا دی، پروت دی کوم ځای کې، یو دنګ ځای کې، هلته یو ځای دی، کړکۍ ده، څه شي، هر شی چې دی د هغې نه ګوري او پړ مخې پروت دی، تکلیف ورته ډېر دی. نو د هغه ځای نه دی حالاتو ته ګوري او چې کله څه خبرې ته ضرورت شي نو خوا کې کس ولاړ دی، هغه ته ووایي پیغام ورسوه چې دغه کسان دې اخوا شي، دوی دې دې خوا شي، دغه دې را دې خوا شي، دی دې مخکې شي. دا ټول پیغامات دې سړي لېږلي دي او دی پړ مخې پروت و بالښ باندې. داسې عزت هم چېرته لیدلی؟ دې ته وایي عزت. او څوک میدان کې څوک مشر کړی ځکه چې هره خبره خو ده ته را رسېدم ګران دي. صحیح ده، بعض خبرې خو به را ورسي، کې وخت لګي، بعض خبرې د رسولو نه دي، په هغه ټیم حل کول غواړي. نو یو صحابي دی خالد ابن عرفطه رضی الله عنه، هغه ته ووایي ته زما په ځای شوې. نو چې کومه داسې یو مسله دستي حل کول غواړي نو ته یې جواب کوه. او یو بل عجیبه واقعه د دوی د داستان ټول عجیبه دی، عجیبه یعنې تعجب به وکړي دوی به د ایمان باندې. عبدالله ابن ام مکتوم پیژنې که نه؟ که نه یې پیژنې؟ ړون ورته چا ویلی؟ الله ورته ویلی دی. عبس وتولى أن جاءه الأعمى. الله د تړون ویلی کله چې هغه ړون راغی، دا هغه ړون صحابي. د ده نوم کې اختلاف دی چې دا عبدالله ابن ام مکتوم دی که عمر ابن ام مکتوم دی. مشهور هم دا دی، عمر ابن ام مکتوم بیا عبدالله ابن ام مکتوم، دا دوه مشهور دی. د ده مور ام مکتوم، د هغې خپل نوم عاتکه، او دا عاتکه بنت عبدالله، عاتکه د عبدالله لور، او عبدالله د خدیجې رضی الله عنها د ماما زوی. پوه نه شوې؟ عبدالله د خدیجې څه دی؟ ماما زوی دی. نو عاتکه څه شوه؟ واه تاسو ته د ماما د زوی لور نه شوه؟ اوس پکې م شکي چې زما د ماما زوی او د هغه زوی اب زما څه ماما د نه ورواره ورته مه وایه، ورواره کېدی شي موږ هسې معاشره کې ورته ووایو. دا خبره صحیح ده، پښتانه وایي د زما ورواره کېږي، هغه کېږي والا خبرې دي، خو دې څه د ماما د زوی زوی. نو عبدالله د خدیجه رضی الله عنها څه دی؟ د ماما زوی دی. او عاتکه د ماما د زوی لور ده، او بیا عبدالله د هغې زوی دی.
معنی دا چې د خدیجې رضی الله عنها خپل دی. سړی به ما ته وایي چې ښه د قادسیه خبره دې شروع کړې وه او پکې لاړې ړوند له، ځکه چې د ړوند خو دلته څه کردار نشته. لیس علی الاعمى حرج ولا علی الاعرج حرج ولا علی المریض حرج. الله وایي ړوند باندې څه ګناه نشته، که دی جهاد له نه ځي، په ګوډ څه نشته، په بیمار څه نشته. دا ړندو قصه دې راواغسته. دا د رسول صلی الله علیه وسلم مؤذن عبدالله بن ام مکتوم ګوره د رسول صلی الله علیه وسلم مؤذن دی. دا یقیني زه وایم، شک نه کوم، یقیني یم چې دا ډېرو ته پته نشي، دی په جنگ قادسیه کې شهید شوی دی او د سره په دغه ورځ جنډه وه او جنډه د لښکر نیوه خصوصا په هغه وخت کې دا ډېره غټه خبره وه. نه پاتې کېدو زه ځمه لکانو تړونې ته زه ځم ها نو کې بس ما له جنډه راکړي، جنډه ومانیوله. جنډې نو دا کار په دې ګران دی که نه، جنډه یا بیرغ که دا راولیدو که نه جنګ دې وبېلو. نو جنډه او بیرغ دا به هغه سړي له په لاس کې ورکوي چې هغه هم څوکي. اوس عجیبه دا د غړون صحابي په لاس کې وه. موږ په سره ځوانۍ کې مانځلی چې راځو نو داسې په دیکو دیکو قرآن چې راوالو یو کرښه م ویلي نه او خوله وازه وبنده او خوب راشي. کله درس خبره راشي جو کله زموږ په سر بوجي، کله په ملا دړي، کله خوب راځي، کله طبیعت خراب شي. چې د قیامت په ورځ موږ الله ته مخامخ شو، دا خلک کوم مخامخ شو، الله موږ ته وایي چې دوی خو کولی شوه. نو ته الله ته څه نو دی په دغه جنګ کې شهید شوی دی. الله اکبر. بیا اختلاف راغی کله چې د ابن ام مکتوم رضی الله عنه شهید شو، اختلاف راغی. نو ده به اذان کوو، په دې لښکر کې مؤذن څوک و؟ هغه دی. نو د ده څو کاره شو په لښکر کې؟ کم جنډه نیوه او اذان کول او څه غټ کارونه په ذمهواري اخیستې ده. دواړه ډېر غټ کارونه دي. چې کله دی شهید شو صحابه کرامو منځ کې اختلاف راغی. تشاح الناس فی الاذان، یو به وي مؤذن به زه یم، بل به وي زه یم. نو سعد بن ابي وقاص رضی الله عنه اختلاف مه کوئ، قرآندازي وکئ. هسې د دیندارۍ دې لیول ته خو ګورئ که نه، خیال هم دی که نه دی، قرآندازي وکئ نو چې د چا نوم راوختو. یو صحیح امام بخاري هم دا خبره ذکر کړې ده. اخر زوی اختلاف سوج او صحیح بخاری صحیح مسلم کې حدیث ته رسول صلی الله علیه وسلم وی لو يعلم الناس ما في النداء، کدي خلکو ته پته ولګي چې د اذان ورکول کې څومره ثواب دی کنه. نو دوی به په اختلاف کړی وي او بیا به خبر اخره کې قرآن اندازۍ ته وتی وي. الله اکبر. د رسول صلی الله علیه وسلم دا حدیث صحابه کرامو تطبیق کړی. دا زمونږ معاشره کې دا دینداری موږ ته والعیاذ بالله دومره قدر کم شوی دی چې مؤذن، امام، عالم، قاری دې ته دومره موږ توجه نه ورکو. موږ ته وایي خان صاحب، ملک صاحب، حالانکې دې کې ذلت دی. زموږ کم کې چې زموږ ذلت دی هغې ته خوشحاله، ځکه چې کله ته خان صاحب، ملک صاحب ته کته به رکېږي او پسخېږي خو ذلیل یې که نه. پلانې صاحب، علانې صاحب، هغه مالداره، هغه بنگلو والا، هغه جیپ والا، هغه ښایسته ګاډي والا. اصل عزت او ټول عزت هغه د الله په دین کې پروت دی. دا یو واقعه راغلی وه او بیا چې چلو شو، امام عبدالرزاق دا روایت راوړی په خپل مصنف کې چې سعد بن ابي وقاص رضی الله عنه خزاني د کسرا د دې پیشنګویي ګوره رسول صلی الله علیه وسلم کړې وه.
کسرا دا لقب دی د هر هغه باچا چې په فارس باندې یا په فارسیانو باندې باچا پاتې شوی. لکه قیصر به هغه چاته وي چې هغه په روم باندې باچا و، فرعون به چاته وي چې هغه په مصر و، نجاشي به چاته وي چې هغه په حبشې باندې و، او داسې بیا ځه. نو دلته به کسرا اصل کې دا فارسي ټکی دی، خسرو ورته وایي یا خسرو، عرب ورته کسرا وایي، عرب ورته کسرا وایي. نور اصل کې دا ټکی خسرو دی یا خسرو دی. نو سعد رضی الله عنه چې کله دا رستم مردار کو، نو هغه خزاني هغه راواغستې او عمر رضی الله عنه راولېږلې. چې کله عمر رضی الله عنه راغی نو دغه ورته ووایي عبدالله بن الارقم رضی الله عنه، وی امیر المؤمنین بیت المال کې کېدی نو بیا به تقسیم کوي. اوس یې ویسئ چېرته بیت المال ته بیا به تقسیم کوي. هغه وی نه نه، زما دې په الله قسمي چې په دې باندې چت سوری نشي کولی چې څو پورې دا ما ټول تقسیم کړی دی، یعنې په دې ځي به یې تقسیموم. داسې ځي ته نه ورځنه کوم چې له پاسه پې چت راشي، معنی تادیب کو. نو فامر بها فوضعت في صوح المسجد، مسیح نبوي په ګوټ کې کېښود. شپه تېره شوه، یعنې څنګه یې چې راوړی دی هغه ځي کې پروت دی، بل ځي ته یې نه دی خوځولی. خزاني دي، او خزانې د چا؟ د خسرو باچا، د کسرا، د هغه خزاني. مسیح نبوي کې اوس کسان یې مقرر کړو بس تاسو ذمهواري د سهار به ورسره ګورو. سهار چې کله خلک رالو، امیر المؤمنین راووتو، دا خزانه یې کولاو کړه، په هغوی کې د سپین زر او سره زر داسې پراته دي که نه. روایت کې راځي ما یکاد یتلألأ منه البصر، چې سړي به ورته کتی نه شو، داسې برېښنا یې کوله. فبکا عمر، عمر رضی الله عنه په جړا شو. عبدالرحمن بن عوف ورته وی امیر المؤمنین نن د خوشحالۍ او د شکر د ادا کولو ورځ ده او تاسو جاړئ، څومره لویه فتح الله موږ له راکړه. هغه وی کله زه به دغې نه جاړم، دا کوم چې ستا ذهن کې ده، زه جاړم په څه ډېره قیمتي خبره. د امیر المؤمنین دا خبره یوازې که نن تاسو دا درس نه ویوړه که نه، تاسو لکه یو 20 کتابه نصیحتونه چې ځان سره وړي، هغه د دې خزانونو د سره زر او سپین زر داسې راواغستو. وی هر کله چې یو قوم ته دا میلاو شوي دي نو د یو بل سره یې دشمنیانې ډېرې شوي دي. نو زه په دې مسلمانانو اوس جاړم، ځکه چې دنیا الله پراخه کوي، او کله چې دنیا پراخه شي که نه نو جنګ جګړې او اختلافات ډېر شي. پوه نه شوی په دې نصیحت. من کله ناکله کینو موږ وایو مشران ډېر مینه ناک وو، مشران داسې وو داسې وو. د هغې یوه وجه څه وه؟ دنیا ډېره نه وه، او نن دنیا ډېره ده. سره د ډېرې دنیا زموږ زړونه یو بل ته تنګ دي، هم د دې مال ته لاس رور راولېږي رور مړ کړي، ملګری ملګری مړ کړي، او بیا پسې داسې ځه. نو بیا ترې تپوس وشو، اوس اندازه ولګوئ ښه چې دا به څومره ډېرې خزانې وي. وی امیر المؤمنین یو کس ورته انکیل لهم بالصاع ام نحثو، پیمانه ولګو تلو به چې دله دومره دله دومره که نه په چونګونو سره وي، نه په چونګونو سره ورکوئ. رسول وسلم ملګرو ته ویلي که نه، د هغوی د حالات چې ولیدو غربت وکړو که وی په دې نه یم خفه چې غریبي په تاسو ده، د دنیا به الله په تاسو پراخه کوي او سمه به پراخه کوي. خفه په دې یم چې د هغې د لاسه به د یو بل سره به ستاسو اختلافات پیدا شي. هغه ابتدا د پراخې دنیا، د سمې پراخې دنیا، هغه د دې امیر المؤمنین عمر رضی الله عنه د دور نه شوي. نو یې نه په چونګونو سره یې ورکوه، اول یې اواز وکړو حسن ته او بیا حسین ته رضی الله عنهما. شیعهګانو چې ورله دشمني جوړه کړې ده،
وی دا د رسول صلی الله علیه وسلم وصي دي، نو هغوی په چونګونو سره سره زر او سپین زر ورکړو، بیا خلکو له ورکړو. بیا هغه که تاسو ته یاد وي ما په سیرت کې هغه اوله کې بیان کړي وو چې هغه چا خلکو له پیسې مقرر کړي وي، مهاجرینو له دومره، انصارو له دومره، د صحابیانو بچو له دومره، هغه دلته کار کړی او د رسول صلی الله علیه وسلم بیبیانو له مقرر کړو. نو دا د قادسیه د جنګ نه بعد په دې به اکتفا وکړو انشاءالله. را روان درس کې به شروع د دې ځای نه کوو چې بیت المقدس یې څنګه فتح کړی و فلسطین، او بیا چې باقي د هغه کوم سیرت ته هغه بیانو. الله رب العزت چې موږ د دغه نیکانو خلکو په نقش قدم روان کړي، او الله رب العزت چې زموږ ټولو ملاقات د دې نیکانو خلکو سره په جنتونو کې وکړي، او رب العالمین دې د دنیا د لاسه زموږ په زړونو کې یو بل سره اختلافات نه پیدا کړي، او الله دې زموږ زړونه د اختلافاتو، د بغض، د حقد، د کینې، د دشمنۍ او د حسد نه صفا کړي. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا